سیکورټي او سیکورټي تاسو به هم وایي چې یاره د ټول ورځ لګیایي وایي چې سیکورټي اخوا او سیکورټي دی خوا، خو سیکورټي ډېره زیاته امپورټنټ ده. ځکه موږ وایو چې بیا وایو دغه یو خبره موږ نیولې ده چې سیکورټي ډېره زیاته امپورټنټ ده. او چې تاسو کله په آنلاین دنیا کې مخکې راوځئ، یعنی آنلاین دنیا ته راوځئ، نو تاسو د پاره سیکورټي ډیره زیاته ضروری ده. نو تاسو خپل ځان او خپل انفارمیشن به تاسو څنګه بچ کوئ د هیکرانو نه او د سکیمرز نه؟ نو هغې دپاره موږ تاسو له راوړي دي 15 ټپس چې هغه ډیر زیات ضروری دي چې کله تاسو موبایل یا اني ټیکنالوژي چې کومه هر یو چې تاسو راخلی په لاسو کې، نو هغې نه مخکې چې تاسو دا 15 ټپس فالو کوئ نو تاسو به بچ شئ. موږ سره 15 ټپس دي د هغې دپاره، خو هغه 15 واړه مونږ په یو ویډیو کې تاسو ته نشو ښودلی ځکه چې بیا ویډیو ډیره زیاته اوږدیږي، نو هغه به مونږ 1 by 1 تاسو ته ښایو، یعنی 15 پارټس کې. ښه راځئ چې وګورو. لومړنی پارټ سټرانګ پاسورډ. سټرانګ پاسورډ ډیر زیات ضروری دی. تاسو یو آسان پاسورډ ورکړو نو د دې مطلب دا شو چې تاسو د خپل کور ته تاله وویل او چابي هم ولا مخې ته کېښوده. دومره ضروری دی سټرانګ پاسورډ. د پاسورډ طریقې به تاسو ته موږ ښوو چې تاسو پاسورډ سټرانګ پاسورډ به څنګه ورکوئ. اوس دا مختلف پاسورډ دي موږ سره، دا وګورئ لکه دا پاسورډ ډیر زیات کمزوری دی، دا لکه داسې قسمه خلک پاسورډ ورکوي، نو دا ډیر زیات کامن دي او دا ډیر زیات په اسانه هیک کېږي. هیکرانو ته دا ډیر زیات اساني. تاسو به سټرانګ پاسورډ څنګه ورکوئ؟ د هغې دپاره لومړنی تاسو کله پاسورډ شروع کوئ نو لومړنی ورډ کیپیټل خامخا پکار دی، یا په دې ټول پاسورډ کې یو ټکی کیپیټل یا دوه ټکي کیپیټل دا ډېر ضروری دي. هغې نه پس چې خپل پاسورډ تاسو ولیکئ پکې سپیشل کریکټرز دا ډېر زیات ضروری دی، دا پکې هم شامل کړئ او دا چې پکې څومره ډېر شامل کړو دومره به ښایي. د سپیشل کریکټر نه علاوه نیومیریک هم تاسو له ضروری دي، یعنی 1 2 3 دا ډېر زیات ضروری دي چې کوم باندې ټکی په پاسورډ کې کیپیټل بیا سمال پکې هم شامل کړئ، ورسره سپیشل کریکټر هم او ورسره 1 2 3 کې چې تاسو څومره انسي استعمال کړئ دومره به ښه وي. دا پاسورډ چې مونږ کوم ولیکو دا ټوټل 10 پلس کریکټر راځي، او کله که تا مونږ د دې نه هم سیوا کوو، یعنی زمونږ د پاسورډ کله داسې انداز جوړ شو تاسو دا کتی شئ، داسې قسمه که زمونږ د پاسورډ یو انداز جوړ شو نو دا به ډېر زیات سټرانګ شي. دغه کسې پاسورډ چې کله هیکر وغواړي او هغه وایي چې دا زه معلوم کم یا وایي چې زه کریک کم، نو هغې دپاره هغه مختلف ډکشنریز استعمالوي او دا داسې قسمه پاسورډ چې کوم دی دا په ډکشنریز کې نه میلاویږي ځکه چې د دې کریک کول امپاسبل دي. ستاسو چېرته دغه کسې پاسورډ و چې کوم موږ اول ډسکس کړل چې کوم هغه آسان و، که دغه کسې نو تاسو په دې سات باندې ورشئ او خپلې پاسورډ یې دغسې انداز ته راوړو چې څنګه تاسو ته موږ وښو چې کوم سټرانګ پاسورډ دی. تاسو غواړئ چې دا موږ نور زده کړو او نور په دې باندې مخکې هم ځان پوه کړو، نو تاسو زموږ ویب سایټ ته ورشئ www.cyberpashto.com ته، او هلته کې موږ سره چې کوم مخکې پریمیم کورسز و هغه اوس بالکل فری دي د هر چا لپاره، نو هغه کې تاسو نور د کورسز په ترو باندې تاسو دا هر څه زده کولی شئ په یو صحیح طریقه باندې. د سیکورټي ټپ نمبر 2 دپاره تاسو موږ سره اوسئ، د بلې ویډیو دپاره راکړئ موږ ته اجازت. د لوی الله په امان.